The Wonder World is Audio the Dubara. The YouTube Mandi is a full channel. Film in Dunya HDTV. The Tulanau Rani subscribe. Out the bell icon nishan hum press kai. Jisamun Radun ki videos aw audios. The Tulanau Rani. Stars of Rani. Salud del tu nombre.
شنا
شنو باور تدا دوا کما او چ پشوندو دي سرخي وا وري ديبا ران سمرا لري لري گردي ديبا چ پشوندو دي سرخي وا وري ديبا ران سمرا لري لري گردي ديبا ران سمرا لري لري گردي ديبا سر پہ لو یاران خاورو خوڑنا یہ ظلمو دمینی نسر خوکڑو جنکے زکا پپل سر یرک بینا یہ جنے وپا ور سر نکڑی سی مین کبینا یہ مالے سر پگندرے ماتو شنو گئی ہمرا سرزان ملگرے کنا یہ پوی دجول پخگو نشو خمقل یار میں دا دولت اسری کبینا محبت پسی لٹن کی سوک پا دولت پسی پنا شد ملکنو اشنا زما سر پختو کری پختو کری جس طرح گے دور کی لکے اور لپے گینا چ پشوندو دے سرخی وا ورے دیبا ران سمرا لری لری گردے دیبا چ پشوندو دے سرخی وا ورے دیبا ران سمرا لری لری گردے دیبا او ران سمرا لری لری گردے دیبا سنگ گورما
چه پشوندو د سرخي واوري دیبا ران سمرا لره لره ګرځي دیبا او چه پشوندو د سرخي واوري دیبا ران سمرا لره لره ګرځي دیبا ران سمرا لره لره ګرځي دیبا ران سمرا لره لره ګرځي دیبا Michael.
دے دا غما خالی ماتا مالا دے اڑان دے تن کئی منی بندونا دا منی کور دے را لوران کا اس با بردو کسو کی غوالا مخیرنا سمرا بے سودا منیل کاری حکم بیمنو
Я кабардизон
خو بستا په مخ نظر نه لګاونا جانان ستا نه کله من یا تا خو زما په مینا ورا لګاونا په غریبانو نظر تکوا لک په غریبانو نظر تکوا Sunday.
سباد تمرا قدر اوکلو وی وچ داغ یارو پتی ہرشی میں پرنا جانا
پمینا پایم وخو مینا تیرم ما ایس دی خلقو تحران یما بغیر دمینی جوندل سنگ تیر بینا آو چه پتو مد اشنا پتما باندھ کے نرو
پخوندو اشارو نیولی کلمائی
جانان دی دل تزینا Mama